نن مونږه په انګلیش باندې خبرې کوو تیش باندې لگا انګلیش لاور مونږ په دې باندې خبرې کوو چې دا انګلیش څه شي دی څه ته وایي نو انګلیش چې کوم ځای نه اټ از ا لنګویج دا زموږ د چي دلګا دا یو جبا دا لنګویج اټ از ا لنګویج به به مونږ دا په دې باندې خبره کوو یس دا مونږ به په دې باندې خبره کوو چې دا لنګویج چې کوم نه دا څه ته وایي نو اټ از سورس اف سورس منځ ته ولاور ته مونږ په دې ورډ باندې ځان کوی او بیا به مونږه کمیونیکیشن وو سورس ته وایي سورس ذریعہ ته وایي لکه مثال په دور باندې ځکه پرس کا ساتل ته پوښتنه کوم چې یاره تاسو د څه په ذریعہ باندې په کور کې اوپر او باسي نو مطلب دا چې یاره مختلف قسم ذریعہ وړي څو کې موټر په ذریعہ باندې څو کې هینډ پمپ په ذریعہ باندې او څو کې په بوکا باندې دغه د وګو درشتو ذریعہ د چا بوکا د چا هینډ پمپ د چا څه ده لگا د چا موټر دی خبر باندې پوښتې د څه منګا سورس منګا ذریعہ ته وو سورس منګا څه ده لگا ذریعہ اوس مثال په دور باندې مو چې دا سورس دی د کمیونیکیشن اوس په منګا د کمیونیکیشن فیلډ نه چې کمیونیکیشن منګا سره کمیونیکیشن چ کله زه خپل خیالات د بل کس شیر کوم چې کومه لګه شیر دی زه خپل خیالات د بل کس شیر